تیس ہزار روپو سالانہ امداد کئی یا اللہ خیر زلزلہ دے انشاءاللہ اللہ بخیر یا اللہ خیر اللہ نو بخیر گواڑو دعا بکو سان بکو بس ختم شا ٹول مرگری پختن خلزے وانے کی نئی زلزلہ ختم شا اللہ خیر اللہ دے خیر پیخ اللہ نو بخیر گواڑو الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر استغفر الله استغفر الله ولا قوه الا بالله الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله الله اكبر الله اكبر الله اكبر ما تبغى ما تبغى حرام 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 لا اله الا الله محمد رسول الله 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 ملګرو پرون چې کومه زلزله شوې ده دا ویډیو تاسو وکړه په کوم کې چې میس مردان هغه په یو پروګرام کې هغه شرکت کړی وي د هل خدمت فاونډیشن د طرف هغه راغلی وي نو کوم به دا چې ناس وي او په هغې کې زلزله شي نو پیله خو خلک نه وځي نو بیا چې کله زلزله ډیره زیاته تیزه شي نو خلک چې کمی منډې شروع کړي هغه تاسو کتی شئ په سکرین باندې ورسره کوم میس مردان چې دی هغه پکې چغې هم وهي یعنې ډیره زیاته تیزه زلزله چې دا هغه پرون شوې وه ډیر زیات خلک چې کوم دي هغه ډیر زیات یېرولي وو خلک چې کوم دي د کورونو نه بهر ته راوتي وو ذکر اذکار یې شروع کړی وو که داسې مونږ الله تعالی چې دی مونږ هر وخت داسې یادولې لکه پرون چې مونږ څنګه په یو منټ دوو کې یاد کړو نن سبا به مونږ باندې دا عذابونه سیلابونه زلزلې هغه به په مونږ باندې هغه نه وي ځکه چې زمونږ نه الله تعالی هغه یر دی هغه مونږ هیر کړی دی خو چې کله هم مونږ له سخته راشي بیا مونږ ته رایاد شي یعنې که تاسو پرون سې سوچ وکړئ دوه منټه کم سخته چې راغله دوه منټه دا ځمکه چې وخوځېده الله تعالی ته هغه هیڅ هم ګران نشته چې څه غواړي هغه کولی شي په یو منټ په دوه منټو کې دا ټوله دنیا هغه هم ختمولی شي نو کومه نوې ویډیو چې راغل وه د میس مردان کوم چې په یو پروګرام کې ناسته وي په هغه ټایم کې چې زلزله شروع شي د هغې کومه ویډیو چې وه هغه مونږ تاسو سره شریک کړه میس مردان که مونږ وګورو پخوانی که داسې ډانسونه څه کول اوس ډانسونه څه هم نه کوي او داسې د خیر ښېګڼې ادارو طرف ته هغه ډېره زیاته توجه ورکوي او هغې طرف ته ځي یعنې د غریبو سره مدد دې نه علاوه نور داسې کم چاندي دا وغیره ډېرې زیاتې هغه وس کوي نو دغه ویډیو وه دغه معلوماتو تاسو سره هم شریک کړه امید لرم ویډیو مو خوښه شوې که ویډیو مو خوښه شوې ویډیو لایک کوئ او که زموږ په چینل نه وي چینل سبسکرایب کړئ د داسې نورو ویډیوګانو دپاره